Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen Wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in Grand Ustano Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Khbarawana ki zhrada kumina harakale austri mishiwaw Ustasu da para dua guyu Khuda wadni kudus Rabbil Azal Khaliki kainaz min Ustasu Toli khushaliani da dunya wa akhirat نصیب فرمائی و رب ذوالجلال خالق کائنات زموږ استاسو د ایمان عظیم دولت سره سره د صحت دولت همیشه د پاره نصیب فرمائی او بیماریاں سمره دی الله کریم دې موږ استاسو د بدنونو نه که ظاهری دی او که باطینی دی الله پاک دې اوچتی کی دوستانو خبره تر بم کو او سکرین باندې کم نمبر وی نه دی باندې نیک پنی کال کول شي واتس اپ دلاره موږ ته خپل میسیجونه موصول کولی شئ د نور کله په شان دی خو لیکن کال په انتظار کې موږ ستاسو سره خبره په دې نه شروع کړو چې ایمان څه ته وایي ایمان دې ته وایي چې د چا په زړه کې د ایمان عظیم دولت موجود وي نو هغه به هغه باندې به اکثر دوه قسمه کیفیتونه وي دا انسان به کله د یو کیفیت نه تیریږي لګیا به وي کله به د بل کیفیت نه تیریږي لګیا به وي یو کیفیت ته ویلی شي خوف بل کیفیت ته ویلی شي رجا یعنی یو ته ویلی شي یره او بل ته ویلی شي امید یعنی انسان په زړه کې چې کله د رب ذوالجلال خالق کائنات د طرف نه د عظیم دولت راشي چې هغې ته ایمان ویلی شي نو ایمانداره انسان به ژوند په دوو کیفیتونو کې تیریږي کله به د الله پاک نه امید شي او الله پاک نه به امید ساتي چې الله کریم دی الله پاک غفور دی بخون کې دی ما دا ګناه دم الله به معاف کی ما دا ګناه دا الله به معاف کی ما مونږ ته نه ګوري الله به قبول کی ما هغه ته نه ګوري عبادت او ذکر اسکار ته نه ګوري الله پاک ما جنت ته بوزي څه کیفیت کله انسان باندې داسې د امید والا غالب شي کله نا کله انسان ایماندار انسان باندې کله کله خوف راشي خوف یره دته وی شي کله کله زړه کې وی شي خدای پاک ما خدا فلان کې ګناه کړی په دې چرته گرفت ونشي ما خدا ګنام کړی په دې گرفت ونشي ما خو رشوت اغستې په دې گرفت ونشي دروغ وایم په دې گرفت ونشي دارنګ ما چغل خوري کوم شیطانی کوم په دې گرفت ونشي دارنګ یو بل پس سپک سپوري وایم په دې گرفت ونشي خزا خاوند ته نقصانات راشي گرفت ونشي غرض دا چې دا هغه دوه کیفیتونه دي چې په ایمان با ایماندار انسان باندې به راځي کچره انسان باندې صرف خوف یره د الله پاک وی امید نه وی دا هم کمال ایمان نه ده او یا داس وی چې انسان باندې امیدونه خو ډیر وی الله نه یره نه وی نو دا هم کمال ایمان نه ده بلکې کمال ایمان د انسان دا ده چې انسان بکلا د امیدونو په دریا کې ورډوب شي الله پاک نه ډیر ډیر سه امیدونه ساتي او کله کله به د الله د خوف د یره په دریاب کې ورډوب شي نو هر وخت به انسان د الله پاک د یره نه پریشان وي پخپیمانه به وي سترو کې به اوخ کې وي او رجوع ال الله به تبارک و تعالی به زیات وي دوستانو دا دوه کیفیتونه دي چې دا مونږ کې راتلل پکار دي کله به امیدونه د الله پاک نه ساتو کله به یره ساتو که امیدونه زیات شي یره ختم شي نقصان دی او که د الله پاک نه یره ډیره راغله او امیدونه د الله پاک د رحمت کم شول هم انسان د پاره ایماندار د پاره نقصان دی او هغه ایمانداره کامل ایماندار دی چې کله د الله پاک نه امیدونه او کله د الله پاک نه یره الله کریم د موږ استاسو یره هم په زړه کې نصیب کی الله پاک د خپل رحمتونو امیدونه هم زموږ په زړه کې همیشه د پاره نصیب فرمای په منځ کې او کال اخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوق او کم زینا سلام سایما خبر کوم تارو زینا سایما جی زمونږ یو مسله ده جی زمانہ هم ماشومان زای شي دي جی او یو ماشوم مشته دی او تاسو د ګوډي والا وظیفه چې خبر خو له واغه مم کړی دا جی هغه د مرچ والا مم کړی دا سرکو والا مم کړی دا جی او څلور کاله مو چې اوس مې ماشوم ځای شوی دی او کیږي نه نو نوم کړی دی تاسو نه هر څه صحیح سو ماشوم نه ځای شوی نه نه جی
نو یعنی نو کنه نه جی نو ډاکټران څه وایي چې دومره زیات ماشومان د ضایع شوي ولې بس ماشوم چې درو میاشتې ته ورسي بس بلیډنګ شروع شي هغه ضایع شي هغه وایي د ده د زړه درکان بند شو نه نو ډاکټران څه وایي چې دا څه وجه کېدی شي څه مسله ده چې دا مسله به څه هم نه ښه صحیح ماشوم جوړ شي ماشوم ضایع شي ښه جی ښه او ښه زړه درکان یې را شي را ته درو میاشتو پورې وایي صحیح دی بس بلیډنګ شروع شي ښه جی ښه دا ماشوم ضایع کا زه بیا هم نه ضایع کوم خو بس بیا دغه شي زیاته بیماره شم نو بس بیا را ته وایي چې لارې کا او یو ماشوم الگ دے کا جی نے الگ دے غزا خیر محمد دے سنو میں دے سال دے محمد حاکم خجی سو کالو دے چودہ سال دے جی او راتا طول وی چی دوانی دانم بدل کئی دانم سر ادا سی دغا کی گی چی دانم بھی نو دے پس نور ماشومان نے کی گی سنو میں محمد سو ہاشیر جی نہ ولے دیکھ سر ما شاگردان دی غا حاشر نو می دے وغینہ بعد دنیا ما شومان پیدا شوی او خاون من خپل رشتہ دارم نہ دے ڈاکٹر وای چې خپل رشتہ دارانو کې داسې کیږي او کله یو د خو رشتہ دار نه دی رشتہ دار دی خاوند نه دی نو بیا نو ساينسي اصول مطابق خون خبره ټیک ده او بس ټیسټونه هم صحیح راځي هر څه صحیح دی او بس قسمت خبره ده نو خجی بس دا خو جنتی ښځه یې ځکه چې نه ماشومان د ضایع شوي دا او بس پښتانه وایي چې پټو سترګو جنتی انشاءالله نو بس تاسو ته خو پته زموږ د پښتنو پیغورونه دي رنګ رنګ پیغورونه دي دا خو د خدای پاک کارونه دي خو نو بس تا به جنت ته بوځي څوک پیغورونه کوي بس هغه به الله پاک ګریوان نه رانیسي نو نو ما وی کدا چې څه وظیفه ای تاسو هغه سورته مریم وظیفه محمد مزمل دا هم کوم خو بس بیا هم لکه نه کیږي ضایع شي ماشوم می خجی خدای پاک بیو کی خوراکه ان شاء الله ټینشن ماخ لے او زبر سر دم رو ما چې دا کم ګوړې وظیفه دا دوباره بیا وکا اجازه درته ملاو شو او چې کم سورته مریم سورته محمد سورته تغابن دا صورتونه وایا او ور سره چې کوم د سپیرکو د تور مرچ وظیفه د اغم کوه خو یو وظیفه د لونګو والا تاسو کړی کنا نه لونګو والا مله د کړی لونګو والا خو راته پته نشته بس د لونګو وظیفه در کوم اغم شروع کړه ټیک ته جی صحیح بس الله کریم د خورکه جو جولې د خیر نه ډکه کا د صالح اولاد نه او دا وګوره دوستانو تاسو اندازه ده چې کلم د سوګ غریبان خزه ټلیفونو کې یا سړی ټلیفونو کې او یا کم زنانه او بیا اولاد نه یا سن نور مسایل معذور وي زمون کالز کې دا یو خبره پکې ضرور بیانېږي چې خلک مونږ ته پیغور کوي دا څومره یو قسمه ناقصه خبره ده او دا زمونږ په مزاج او په وینه کې دننه شوې ده او دا پیغور چې دی ما تاسو په تیره ورځ باندې مې یو حدیث پاک ویلو نبی پاک صلی الله علیه وسلم هر څوک د دغه نکاغه نیک انسان د ولی نوی یو حدیث پاک کې راځي چې یو بل کس ډیر زیات نیکو کار او ډیر زیات نیکو کار او یو ګناګار انسان لې پیغور د ګنا ور کړو او ګناګار ورته وایي چې بس ما پرېدا او ما الله پاک سره پرېدا او ما له ګناونو پیغورونه مرا کوا حدیث پاک کې راځي چې دا کم نیکو کارو دا جهنم ته الله پاک گزار کو او چې کم ګناګار او د ګنا په غور ورته ملاو شو الله پاک جنت ته بوتلو او نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم یو انسان د ګنا په غور د ولې نه چې یو کس ته ګناګار دی بل انسان لې ګنا په غور ورکو نبی پاک فرمایي چې سو پورې دغه انسان دغه ګنا چې په کم په غور ورکړي الله پاک به دغه ګنا د نه اخلي یعنی دا ګنا کې و د گرفتار کیږي نه بعد به د مړ کیږي تر سو پورې چې هغه تیر شوی خبرې نه توبه نه ویستلی نو د ګنا په غورم تباهي ده چې بیا هغه سیزونه چې کوم سیزونه د انسان د وس نه د انسان د اختیار نه بار وي نو د هغې پیغور خو کلم چاته نه دي ورکول په کار او دا او انشاءالله په پیغور باندې چونکې ماته دا چا ویلی هم دي چې تانه زنی او پیغور باندې یو پروګرام په کار دی الله کریم د مونږ ستاسو عافیت نصیب کړو په دې باندې انشاءالله خصوصي یو خپرونه به کوو مونږ سره پلان باندې څوک دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا
نو خان خبر کوم لډاګی خل محمد مور محمد مور اجي خجي مفتی صاحب زمون چې دی نو په کې بیماری ده زما خاون پاله چې موږ وادو پاله چې راغلی دی زیات څنګه دی او او ته چې دی نو پاله دا خو خو شو خو د دې لپاره راځي او چې راځي او لا چې زه هم دې دی لا زه هم ډو خو چې نه دی لپاره راځي او چې راځي د څه لپاره لا چې زه هم جوړ شوی دی بیر بادر تک پروت شي په سپټال کې د خاوند د ملا کې زخم نه او د ملا کې سوریم شې دی هغه نړۍ بیا تنګ دی او زه هم چې کې نه ډاکټران کې نه پوي ما کتا دي یو وځي پر ال را کوي چې دی خوښ دی جی جی ٹھیک دی جی زه تاسو له وظیفه در کوم او تاسو مون سره اوسه ٹھیک ته خوره کې خجی خبر یا تر بم کو او کالز بم راضی میسجز به هم اخلو س گنش میر پراتی دی مون سره صدا سے هم وای چ السلام علیکم مفتی سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اور میرے بھائی نے کل رات کو استخارہ کیا ہے نیند میں یہ خواب دیکھا ہے کہ لڑکی تھی وہ اسے بات کرتا ہے لیکن وہ بات نہیں کرتی تو دو تین دفعہ بات کرتا ہے لیکن وہ بات نہیں کرتی پھر وہ مسجد چلا جاتا ہے مسجد میں چھونے کا کام شروع ہوتا ہے اور وہ پھر وضو کرنے بیٹھ جاتا ہے آپ اس کی تعبیر بتائیں صہیب کوہاٹ سے اول خو زب داو ایم کال واخلو بیا صہیب سر خبر رکھوں السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا زه شوکت الرحمن خبر کوم نو خال نه شوکت سب څنګه جی خیر دی څنګه لګی دا تو خیر دی بس ستاسو دعاګانې دی جی بس زما یو بس فال دی جی شوکت سب یو خو چې دا په تحیاتو سړی کینی او دا تشهد الله ګوته نه ده دا چې اوچته څنګه جی دا په تحیاتو کې دا ګوته چې اوچته ای جی نو که دا اوچته نه کړه نو دا د دې سره دغه راځي ګناه کېږي یا څه ښه جی بله بل چې په فرض کا بانګ وایي د سار بانګ کې او دا اسفلات و خیر من النوم چې پاتې شي فرض کا او روف پی وایي نو دا دې سره دغه غټ دی څنګه اسفلات و خیر من النوم څه دا چې دا پاتې شي او بیا خیر کې وایي لکه یې چې بیا وایي بیا مطلب چې دا ته پاتې شي وی نه وایي اذان کې او او جی ښه جی او جی ٹھیک شو شوکا سے تاسو ته جواب در کوم تاسو مون سره اوسه ښه جی مون سره بل سوک دی پلان باندې السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام شرفدین نادیا خبر کوم جی جی تاسو چې وظیفه بل ور زده یی لایبه ته خو له مردان ور لایبه لا یفلح الساحر حيث اتى کنه او واو نو مفتی سیدا اتا غین توی الیف تیکو اتا سنگا اتا ری الیف تی الیف تا خو نیشی ویلی خو غین توی الیف تا ری کسنگ سنگا جی لا یفلح الساحر آو جی حیث اتا لا سنگا اتا الیف او تی الیف تا آو الیف او تی دا او دا تین بعد دا سی گول یه دا خدا تی دا پاس ولار زور دی خخ خخ آغا تا ما ویلی اتوا غاین تو نه نه اتوا نه اتا خخ خخ مانا دا ده چه لا یفلح الساحر جادوگر کلم نه کامیابیگی حیث اتا چه ده کم لار نه هم دا جادوگر راشی او جادو کئی نو دا به نه کامیابیگی نو دا ده جادو ده تور ده پار دا وظیفه ده او دا حیث چه دن دا سی پی سو رکن سین پی سو خو ندی کن حیث حی ح یا ث او س د پاسه پیش ته حيث او اخي دا بل شان خيره چې لکه ټکی وی پکنا حيث او او سي دا ټکی درې ټکی دي نه نه بل اخي ادم حيث نو اند خيره پاسه ټکی نه نه خي د پاسه خي نه د حي دا ټکی پنيشتا ثانك يو ډير ډي الله ري جي جي ٹھیک شو ڈیرا میرا بانی جی تاسو منگ سروس ہے خجی
رابشو جی دا صہیب ملگری دا خبرو کا چھ استخارے کے دا سے خوب لی دلے شو اول خو صہیب ملگری دا سے دا چھ تاسو اس پروگرام چونکہ خیر پورے بروانی تاسو دا مینشن کے پخپل میسج کے چھ دا استخارہ تاسو صد پارا کڑے وا رشتے دا پارا مکڑے وا چھ دا رشتہ مونگا اوکو کنا کار روزگار د پاره مکړی وا چرته سفر باندې زیاغې د پاره مکړی وا دا استخاره هم څه د پاره کړی نو ماته بیا د خوب نه واضح شي چې دا کار کول په کار دی او که نه. سو داسې هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. زه سوات نه امجد خور خبرې کوم او سوال کوم چې د مور مریض مور خاجی میراث میلاو شي نو بچو ته او مور مړی نو د دې بچی به دغه میراث برابر تقسیمی خجی. خبره داسې ده چې کچرې مور وي یا پلار وي او هغه خپل په ژوند کې مالی میراث تقسیمی په ژوند کې او دا وایي چې کچرې پاتې شي نو پلان کې پکې زور زوی مه زورور دی ټولو نه بچو نه مې بې واخلي په ژوند کې تقسیمی نو لورانې او زامنو باندې به برابر برابر تقسیمی مثلا درې لورانې دي او دوه زامن دي او لس لکه روپۍ دي نو فی کس لور لمن دوه لکه ورکوي او زوی لمن دوه لکه روپۍ ورکوي په ژوند کې. څومره ځان ته پرېږدي پلار آیزده خوښه ده څومره مور ځان ته پرېږدي هغه د مور خوښه ده خو چې کمې ځان ته پرېږدي بیا مور کې یا پلار کې څوک وفات شي نو هغه مالی میراث به بیا دوباره په بچو باندې تقسیمیږي که مثال ځان ته 1,00,000 روپۍ پرېښودي دي او که 1,00,000,000 روپۍ ځان ته پرېښودي دي خو چې کمې تقسیم کې هغه د بچو شوې او چې کمې ځان ته پرېښودي دي پس ته مرګ نه به صرف همدغه پیسې تقسیمیږي چې کمې ځان دپاره پرېښودي وي اوس وفات شو او اوس به وارثان چې څوک شو کی هغوی باندې به تقسیمیږي او پاتې شو پس ته مرګ نه نو پس ته مرګ نه چې کوم مالی میراث قانون دی زوی ته الگ ته به ډبل حصہ ملاویږي او لور ته به سنگل حصہ ملاوی که زوی ته په مالی میراث کې 2,00,000 روپۍ ملاویږي نو لور ته پس ته مرګ نه مالی میراث کې به 1,00,000 روپۍ ملاویږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام مولوی صاحب. جی سو کم زینا مولوی صاحب زه خو کوارډ نه خبرې کوم. جی مولوی صاحب زه خو لکه سفر ته تور پاس روان یې کنه. څه نوم دی ملګری؟ زرجان ایوب. ایوب زرجان ایوب خاجی او موی چې ته ماته داسې وظیفه ته وښایې کنه. جی او چې سفر مې لاپک دې خوښې کې او رنګین سفر مې ولګي ماته ته وظیفه لګوسې چې هغه وظیفه سفر کې وکړه تور پاس روان یې. نه زرجان ایوب صاحب لږ خبرې په آرام باندې وکړه. څه د پاره وظیفه؟ لکه زه د بار سفر ته روان یم دوبۍ ته روان یم. ښه دوبۍ ته روان یې. دوبۍ ته روان یم ماته لږ وظیفه وشه چې سفر مې لا دې خوښې کړي چې لکه زړه مې کې غشي مضبوط شي او لکه داسې وي چې څه وي لکه سفر ښه ولګي. ښه جی په اول ځل روان یې دوبۍ له؟ زه دوبۍ ته په 10 تاریخ بځې انشاءالله. نه اول ځل ځې؟ نه نه مولوی صاحب دا مشپړسم کار له چلته یې هلته. نو زړه ولې اوسه پورې مضبوط نه شو په شپاړس کاله کې؟ څنګه مولوی صاحب زړه مضبوط نه شو هلته چې اوس وظیفه کې ور ولای دی زړه مضبوط ته بس سفر د پردیسی ده کنه. نه کلی پسې خپاوې؟ بس خپاوم کلی بچای بچای پسې خپاوم چې لاړ شه کنه بچای پسې خپاوم کورودان پسې خپاوم. خو مزه کنه. نو بس څه وکړو امیر صاحب مولوی صاحب چې نه بیا نه کېږي کلی کې څه شته کار روزګار نشته کنه. نه نو چې دلته پاکستان کې کار روزګار کې کور به ونه ساتي؟ نه کېږي کنه مولوی صاحب نه کېږي پاکستان مې نه کېږي خرچې ډېرې زیاتې دي پاکستان کې ډېرې زیاتې دي. ښه بچې دي کنه بچې تعلیمونه کوي او سبق کوي کنه. ښه جی اوکا مثال طور پر دلته سړه لګېدو د وظیفې په ځای باندې دلته ښه کاروبار وظیفه درکړو بیا به څنګه پاتې به شي؟ بیا خو یا ښه خبره ده خو پاتې کېدل اوس خو حالات سره ښه دي که نه کې به لنډې کاروبار ده کنه یا په ځرمې کې نه شو پرېږدوله کنه کاروبار مې هلته. ښه نو چې ته هلته وې او ماشومان پوښتنه مختنه یې کوي چې سبق وایي نه وایي؟ ټولې پوښتنې کوم ښځې کوم بچه یې کوم هر څه به وي سره خبرې کوم هر څه به وي ټلیفون یې ته کوم. ښه جی نو چې ته نه وې نو ستا بچي لکه څنګه ته خپل بچي محسوس کوي چې ما بچي نشته خپه یې دارنګه به ستا بچي محسوس کوي چې موږ پلار نشته کور کلي فلان کې بچي پلار شته دی نو دا خو به هغه هم محسوس کوي که نه؟ بالکل دغه شی مولوی صاحب بالکل دغه شی بالکل. او چې مثال طور پر سبا له په سکول کې پیرنټس ډے وي
چې مور او پلار دراشي موږ پښتانه خو میندې خو زینه خو چې پلار ټول پلاران لاړ شي او ستا بچو پکې ته پکې نه ولاړ هغه به څه محسوس کوي؟ بالکل صحیح خبره ہے بالکل او کنه هر شي خو پیسې هم نه دی کنه دا ټولو خبرو ته قتل په کار دي خو بهرحال ایوب صاحب وظیفه در کوم درله ٹھیک تا مولوی صاحب خبره بل ده غچ کوم یای د تیری الله مسوالی جی درود شریف درود شریف دا په راي ک نیم کوم پر به درود شریف چي آئے ته کم درود شریف والا وای مانزه والا اللهم صل علی محمد و علی محمد او ټول وای ټول دا به کوم پر یای ټول اللهم بارك من پکې وای اللهم بارك پکې وای کنه آ واه خدا پر آئے اللہ بارک پر بطولہ پر آئے کنا آو بس بلکل اللہم صلی بم وائے اللہم بارک بم وائے اللہم بارک بم وائے کنا آو دوارا بم وائے خا خا بچا سیش خوش آلا وچی باویش گا بالا پختانا کهو آو او نن زمانا خدا سی دا لکا کور نصر سالا جامع ہوکی کنا آو دا بے سبایی پر پروتا دن خال دیر خال دا آسی کهی سبایی پر پروتی کنا دا غیر دا سی سب دا غیر سی طریقہ دا لکا سبای پری به سبای لمبی کی مزت پر مزت ٹیم پر لمبی کی داتی صاحب دی چپروت دی تو گنا زیات ہے کنا پوی نہ شما بولے سی بلا کور لا سرا سرا جام ہو کی کنا شپے آوا بے سبای مزت تر ورچات سی سبای مزت پر ٹیم دی لمبی کی لکن لمبی دن واقعی صحیح دا کلمہ دے ٹیم پر لکن تپ ہو سن کی پر دی خبر گنا وی کنا ہاں ہاں زب دے مسئلہ وان تا پو یوم ٹھیک تا ہاں آوا خاجی مو سر بل سوک دی السلام علیکم علیکم السلام السلام علیکم جی سو کم زینا سر جاوید خبر کوم د پیښور جاوید جی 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 ستا دغه سوال تاسو کوم یو هو زه په مرزه کې کرکټ مکرا جی پاکستان مو سوسی غلط خبر نه ولی ول جواب پښو کولی خو به بار بار کوئی لغوه ته به کابل دا چې زه پروس کې زر زلا کول لا وحد به ما جی دی فضیلت سره او 70000 دفعه لزلس کو کی 70000 دفعه لا اله الا الله وما هذه فضيله سري حضور شريف سر بلا هذه فضيله سري خجي ٹھیک شو جی زه تاسو جواب در کوم تاسو مون سره اوسه ٹھیک ته جی دوستانو یو وړې دمې طرف ته بلاړ شو ستاسو په اجازه باندې او دمې نه باج څنګه راشو ان شاء الله خبره ترې کو وړ دماغ دمې نه بعد دوباره دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړی مشي وایو تاسو ته او مونږ سره خجی اول خدای چې دی ملګری بل میسج راولېږلو چې رشتے کے لیے وظیفه کیا ہے بالکل لا بس اوس زه په دې اندازه باندې پوه شوم تاسو دا هغه کولی شئ چې کم ځای کې ستاسو د رشتې اراده کړې ده صہیب بھائی بالکل تاسو رشتہ وکړئ انشاءالله په دې کې بس تاسو دینی دنیاوی دواړه فائدې پکې موجود وي ٹھیک دا او کچرې تاسو دا وی چې یو ظلم دا کړی وي استخاره یا دو ځل نو دا یو 15 ورځې پوره کوي یا یو ورځې نور هم پوره کوي نو لخه به مطمئن شي یا نور څه خوبونه وغیرہ بیا ولیدل تاسو مونږ ته دوباره هم سند کولی شئ کچرې کمې ورځې هم کړی وي نو 15 یا یو ورځې تاسو دا وظیفه سرته ورسوي اور خجی السلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام مفتی سے سنگا لے جی شکر دے جی سو کو کم زینا جی واحد گل پہ خبر نہ خبر کون جی ودود واحد گل واحد گل ہاں واحد گل سے سنگ گئے خیر دے جی الحمدللہ کل حال وے تو خیر جی خیر دے سنو تازہ دو درے ور سے بیا گرمی زیادہ وا او جی ولا دل تو بس دو نن لگا زیادہ و دل تک پی خبر کی دا سورج گزارے کل ہن لگا زیادہ را او جی بس زیادہ شوی دا پتہ نہیں سو جدا او الله بس الله در رحم کی جی بس نو باران نہ مرن شک خو په خیر رحمت باران کو الله با فضل کی انشاء الله زګه چې تاسو مسه دګ ټیګ ټیګر په دکان کې لګی 36 کی جو سم چلیږي او جی او جی اوس ویل بغاړ وای ګل صاحب جی مفتی صاحب هغه بل روز اتا شامل حق صاحب او یو بل هغه شاکر الله بچا جی صاحب پر لغه باندې خبره کړی و دا ان شاء الله ماشاء الله سبحان الله والحمدلله جی او
او تاسو ورته په دې باندې به یو مستقل پروګرام کوم ان شاء الله العزيز. نو که ژوند وفو که ژوندګي ان شاء الله دا خو به تاسو کوي دا به زه اورم. خو جی ما تاسو نو په دې باندې یو تپوس کول دا خو لکه الحمدلله موږ مسلمانان یو یو کس نه کس تپوس کیار زوی د سنگر کاری صاحب نه او چې الحمدلله په اوله درجه کې دا ان شاء الله په درېمو کې به شو په سرورمو کې به شي دا چې لکه په خخ کارونو کې کنه او دا موږ اکثر په دې نیوز باغ کې ګورو لکه د ټي وي باندې دا انکاران دی اکثر د سندرغاړو نه تپوس کوي. نو یاره لکه ستاسو البم راغلی الحمدلله ډېر ښه البم هم راغلی او هغه ورته چې یاره انشاءالله بل مور پسې را روان دی او لکه دې سره دې ګانو سره دې یادې کنه چې انشاءالله الحمدلله او سبحان الله دې سره یادې چې یاره په دې باندې ډېر فخر کوي چې یاره دا را روان دی او بل به م انشاءالله راځي او دا الحمدلله ستاسو د ملګرو دوستانو په خوښه باندې م دا وکړو مل چې یاره په دې سره جي لکه دا ویل دا ګناه نه ده دې سره وایي چې ماشاءالله خلک به ډېر زیات خوښ کړي او لکه دا سم چې لکه ماشاءالله بل را روان دی الحمدلله دا ستاسو دوستانو دوا غو دا خبر دي چې ولا پاک کامیاب کو دا خبره بل را روان دی نو په دې باندې چې لکه خبرو کوي کنه ځکه چې لکه خسره خو سړی یاد کی چې یار سنگ وی الحمدلله خیمه دا شی وین سبحان الله یارا او یو شی وین ماشاءالله یو شی بکوم ان شاء الله نو چې پدغه کې مدي دا ان شاء الله او ماشاءالله الحمدلله سبحان الله دې نو که خپکیږي نه په دې مو د دې خبرو کیږي ولې به خپکیږم ان شاء الله خبره به وکړو او سره به چونکه دغه موضوع چې کوم په دې باندې خبرې کوو دا حصہ چې کوم تاسو مسالې پښتنو کړه دا دغه پروګرام به یو ځان لا غوی په دغه ټاپک کې دننه به یو ټاپک چې په دې باندې به خبرې کوو خو بهرحال زه تاسو بیا هم جواب درکو نور سویل غواړي الله هم خوشحاله ساتي چې مفتي صاحب دواګانو کې زیات ساتي زموږ والدین څومره مسلمانانو فرشوي دي چې په دواګانو کې یاد ساتي زموږ هم دوا کوي الله کریم دا غوی جنتونه د انوارو د تجلیاتو نه ډک کی او موږ سره صدا سے ہم وائی چی مفتی صاحب ز ہر وقت بیمار یما او ہر وقت میں یعنی تکلیف بھی رہتا نو دے دا پارا سا دعا مخائے او وظیفہ رہتا وخائے اللہ کریم سر زما سر ز ٹولو بیمارانو اللہ پاک صحت کامل عاجل در کی اور دین علاوہ وظیفہ تاسو سورۃ فاتحہ 70 مرتبہ روزانہ کوی الحمدللہ رب العالمین تر ول الضالین آمین پوری او یا زلزلی د دې وظیفه تلاوت کوی او بو باندې چوف کوی او موږ سره بل میں صدا سے دی چوی السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ زما امی دا بے سورا خجی بے سور دا اور بواسیر بیماری آپریشن یہ دے شوے دے خو س گزارے نہ کی گی منگ تو وظیفہ و خیر ڈیر مہربانی فریسا دے اسلام آباد نا اللہ کریم نے ساس و مورا کہتا سر ٹول و والدین و چاچا بیماران وی کریم دا اللہ کریم دا صحت والا ور کی مورا کہتا ہوا ہے چے عقید روزانہ اسماء حسنہ اللہ پاک ننانوے نمونہ نہ دے تلاوت تکئی پخبلا باندھی ابو باندھے چف کئی کم دعایا نے خوری پاہ باندھے چف کئی خوری دے اللہ کریم بولا صحت ور کی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا خبر کو جی ما ډیر مودوشه جیدا لختي مې ډیر خوږي ګملا مې ډیر خوږي ډیر علاج مې کو خو هیڅ فرق مې ناراضي دا چې تی مې ډیر خو هیڅ فرق مې ناراضي ها جی پر نو دا یا نه اپ سے مو کس چې څوک کم دی ډاکټر سیا اږي ته زم کوئی فرق ناراضي ها جی سار ان زرا ته کو نو ډیر ویم صورت یې چین ویم دا صورت یې مزمل ویم او ما وی چې دې اجازه لګه مال را کوي زدا استغفارم درځي ته دزره مې وي کدرې سره مې وي بس چې تاسو توای یا غا دیم خو چې اجازه در سره کوي چې زدا دې مې کسرې پاک چرته چې تا را را کوي واق ما کې لګه ګرځي راګځي پیدل کما په شان دې بس ناس دې ته نه جی جی نشم ګرځي نشي ګرځي دې نه نه بيخي ملا مې دا سره چې روز به قدم هم نشم وشته دومره مې ملا خوږيږي او زه هم چې دا ملا مې ماته دا بيخي قدم هم نشم بس باتروم هم پورې څه په دغه زم راځم نشم ګرځي دي زه خدای پاک ته صحت دل در کی او خورکه وظیفه در کوم تاسو مونږ سره اوسې ټیک تا
خجی سمون سرا داسی هم وای چی سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت اللہ مونگا کرا ڈیرے بیماریاں دی سکل خوبونا زیاد شی میسیجونا کلا بیماریاں بزن دا وظیفہ کوئی صورت فاتحہ 70 مرتبہ وای اوبو باندھ چوف کوئی ٹول کور والا اسکی کولر باندھ اوبو باندھ چوف کوئی ٹول کور اسکی چے تا پخوائی سالن تا غوبا چوئی ہم ٹکتا خبر اب کی نشتہ اور صدا سے ہوں وائی جی سلام مفتی صاحب او زما خور وعدہ شوی دا او داغی خوب لیدر دے چے کلونی پاگی کی گنڈی اور سوگ دا خوب نور ہم بیان کرے خوب بہرحال دا خوب نہ ہم کرے ناکلا انسان دا سوچ و فکر مطابق ہوئی انسان چو دکی کی خوب نہ خوب ہوئی نہیں ڈیر خوب نہ تب باندھے مگر زگے دا رشتیا او دا وی خشون تیرا وال پکار دی خوبون باندې ډیر تکیه ندی وال پکاره وای چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله مفتی صاحب علیم د هنګونا اور تل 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 نه خجی تل علاقه د وظیفه خو هي د جاب د پاره چې جاب راته ملاوش خجی ټیک د جی علی داسې کوي چې یو وظیفه در کوم د کال په مینس کې والو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام مفتی صاحب ریحان ریحان مور خبر کوم په خورنا جی زمازی کاروبار شروع کئ اوسوسی شروع کړي دا نو تاسو ماته سی وځي په خای چې په دې پاک پاره کې سب برکت واچي او دا غس کټاوټ زیات شي ها جی بس تاسو بډی را مهرباني مفتی صاحب ٹھیک شو ډیر ډیر مهرباني جواب درکو مته تاسو مون سره اوسې ٹھیک تا خجی د کال زم راغلی دی مینس کې اغي جوابونه هم پاتې دي تارو جبینا آیما چې سایما او کایما او اغي وی چې ما په نه ما شومان زای شوی دي او اوس مې یو زوی دی لونګو طریقه دادا خورکه چې کلا زنانا د بیمارې نه اولام بی سو کم به اولاد دی د لونګو وظیفه ځان سره نوٹ کړي ما تخپل مرشد پاک رحمت الله تعالی علی دا خودلی و اور اللہ کریم ډیر خلکو لا د اولاد خوګه برخه ور کړی د لونګ دی اغاب یو سلویخ دانه بر واخلې لونګ یو سلویخ دانه او پاغه باندې به د سورتی نور آیت نمبر 40 سورتی نور آیت نمبر 40 شروع کیږي دغه آیت نمبر 40 او ک ظلماتن او ک ظلماتن نه شروع کیږي د آیت کریمه به او وزلی اوای زنانه چپ کم ورس باندھ او لمبی پاغی بیمار نہ لمبی نو آگے باندھ بھائی او زلی وئی پہ یو لونگ بھی چوف کی او بیا بدا یو آیات کریمہ د سورت نور آیت نمبر 40 دب او زلی وئی او پہ بل لونگ باندھ بھی چوف کی او یو لونگ ب خاون خوری او یو لونگ ب خز خوری او دارنگ یہ وشت رز ب کہ بدا یو یو سلوخ لونگ ختمی یہ وشت لونگ د خز خوری او شول شل لونګ چې دا د خاوند خوري الله کریم به امیدم ورکي او ان شاء الله سر ته مرسي او په دې طریقې باندې شل او یو وشت یو سر وخل لونګ شول یو وشت ورځې به دا لونګ خوري او یو لونګ خزه یو لونګ خاوند په دې طریقې باندې په دې کې دا هم د کچري خاوند کې څه جراثیم او معمولی کمی وي الله کریم به د غلاون سره هغه کې کافی فرق راولي وړې دمې طرف ته ځو دمې نه بعد دوباره راځو چرته مزه موږ سره اوسې السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ محمد مور وائی چی زما خاوند خجی خاوند مفالجم والے بیماریم دا ملاکم زخمونا دردونا بونگا بہر کلا بشاند اخبل ہتھیار نہ کار اخلو چی غزمون دعا دا نور بے بس ایو اللہ کریم دا خاوند صحت ورکی اور اغی ته وای چې لکه څنګه وخت زما ملګری ته وظیفه ورکړه د سورت فاتحه 70 مرتبه اغی تلاوت کوي خاوند ته ورکوي ان شاء الله پدې کې ډیره کامله شفا پرته ده سورت فاتحه 70 مرتبه شوکت الرحمن یو خداویل چې اتحیاتو کې سوګ غوت اوچت نه کی منسکی کنه کیږي
اصل کی گوتو چتول د ډیرو احادیث مبارکونه ثابت ده اور پدی کی بیا فقہ حنفی کے علماء کرامو د دغه احادیث مبارکاو سره د نور احادیث مبارکاو پرنا کی دوی رائے مختلف دی خو بہرحال آسان خبر او عام خبر ادا چا گوتو اوچا تکڑا هم س خبر اب کی نشتا پا احادیث او د علماء کرام او په اقوال باندې عمل دی او کچا اوچا ت نکڑا نو چسو کی اوچتی اغلا دا کس ندی ملامت کول پکاج ته گوتو ورن اوچتی زکه چی په دې کې هم د علماء کرام او اقوال شتا بہرحال سو کی اوچتی سو کی نو اوچتی دا یو دومره غټه ایشو نه دا چې په دې باندې مونږه په یو بل باندې د کفر فتوی ولګو لہذا چا اوچتا که هم پر روایت باندې عمل دے کچا اوچت نہ که هم نو د کتابونو د تسری عبارات پرنا کې پاغه باندې عمل دے والله تعالی اعلم ورسوله اعلم الصلاۃ خیر من النوم اذان کې چانه هیر شو نو ضرور چانه هیر شو اذان او شو ضروری نه ده چې دغه اعاده او شي دوباره د اذان اعاده وشي بس هغه اذان وشو مقصود د مونز اعلان دی مونز اعلان وشو کچانب کی هیر شو په زور نه دی هیرول پکار او کچانب کی هیر شو نو اذان وشو دوباره د اذان دوباره اعاده کول لازم او واجب نه دی ایوب وایي چې زرم سفر کې تنګیږي بچی را ته یادیږي نو څه ته غټ سړی او بچی در ته یادیږي نو واړو واړو ماشومان ته پلار ضرور په یادیږي ځکه ما تاسو سره لږ گپ شپ مو لګولو زه اکثر دا یو خبر زه کوم پلارانو ته چې بار ممالکو کې انسان ضرور پیسې ګټي دې کې خوشک نشته پاکستان کې به لګي کمی وي خو هر یو سیز پیسې نه دي د پیسو نه زیات اهم سیز د بچو د پاره تربیت ته پیسې خو به پوره وي فیس به پوره وي داخله به په ټیم باندې کیږي خو لیکن دا بچی چې کم د پلار کم مینه محسوس کوي د پلار کم بچی د پلار کم تربیت محسوس کوي مور چې هر څومره چغې سوري په وجه دا مکه او دا به کوي او هر څومره چغې سوري سپېړې ولور کی بچی د مور نه نه یریږي فطرت داسې روان دی طریقہ داسې روانه خو که پلار یو آواز په وکیم نو هغه آواز د پلار چې کله بچو نه اوچت شي نو پلار داسې بچی داسې لکه یتیمانان یتیمانان خو وینه خو یتیمانانو غوندې تربیت لګیا وي ورته حاصلیږي او هغه پښتانه وایي چې بیا په سر باندې خیږي نو د پلار سوری چې د حد درجه ضروری دی په بچو باندې او که بیا هم څه کوم پلاران خامخا لرې به وي چونکې زموږ پروګرام بیرون ممالکو کې خو هم کتونکي مسافر اوري نو خپلو بچو باندې ډېر حد درجه یو فوکس په ساتئ بچو باندې موبایل باندې ورسره خبرې کوي کچرې یو طرف ته هغې پیسو د فیس او د تعلیم ضرورت دی دارنګې د پلار آواز د پیسو نه زیات ضروری دی د هغې د په ټایم باندې د فیس ادا کولو نه د پلار آواز چې دا حد درجه ضروری دی او ډېر کره ته پلاران دا وایي چې مونږ خو تعلیم نه دی کړی خو چې بچو باندې وکړو نو لاړ شي ورته بار ورته لاړ شي نو دې تعلیم سره سره د پلار تربیت چې دا هم ضروری دی نو لہذا پلار تربیت چې دی د تعلیم سره سره دا یو کیمیا ده یو کوشته ده چې کم ماشوم د پلار تربیت د کیمیا نه فارغ شي او وزګاری ته او ورته میلاو نشي دا انسان همیشه د پاره بوډا شي د پلار هغه تربیت کمې پکې محسوس کیږي بهرحال ایوب صاحب خبره ترې مو کې خو وظیفه تاسو کوئ چې اوس نه وظیفه شروع کړي یا ذل جلال والاکرام 1500 ځلې روزانه وای یا ذل جلال والاکرام باقی تاسو دویم نمبر پښتنه دا چې کله یو انسان د خپل کور ودانې سره نږدې شي نو هغه باندې چونکه غسل لازم شي سړی باندې خزه باندې لامبل بیا کله پکار دی یو اهم مسله ده شرم پکې نه دی پکار په دې مسله باندې دوه درې خبرې زار سکول غواړم دغه کال اغستونه بعد السلام علیکم خجی اصل کې مونږ چې کله روایت ته وګورو د حضور نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم خپل روایت ته او عملی ژوند ته وګورو نو معلومیږي داسې چې مونږ ته درې طریقې راغلي دي د هغه طریقه د خزې د پارم ده او دا طریقه د سړي د پارم ده یو به نبی پاک صلی الله علیه و علیه وسلم دا طریقه وا چې کله به دوی مبارکو خپل کور ودانو ته نږدې شول نو نږدې کېدو نه بعد به سمدستي لامبل
سمدستی وی پس ولام بل یو طریقہ دا هم راغلی دا دویم نمبر طریقہ دا راغلی دا چې نبی پاک صلی الله علیه و علیه وسلم چې کله به نږدې شو کور ودانو ته اغه نه بعد به ورنه لامبل صرف او دس پیو کو او دس پیو کو او لامبل به بیا سهار وکړل دوی دو طریقې دي دریم نمبر طریقہ دا راغلی چې نبی پاک صلی الله علیه و علیه وسلم به نږدې کېدو نه بعد به صرف استنجا به فرمایلا خلی طبیب واچولې پوز طبیب واچولې بدا درې کارونه به وکړي استنجا خلی او پوز توبه هغه نه بعد به آرام وکړو او سحر مانځه تهجد مانځه ټیم کې د مبارک معمول چې بیا به اولامبل نو دا درې طریقې دي او درې واړه ټیک دي خو لیکن افضل تر افضل خبر اب کې ضرور تا ټول نه بهترینه طریقې دادا چې انسان سمدستی اولامبي هغه نه بیا ورپسې دویمه طریقه بهتره دادا چې او دس پسې وکړي بیا د شي خزې د پارم او سړی د پارم او دریم نمبر طریقه کچري انسان ووم نه لامبي او مکمل او دس مونږ کې نو کم اس کم استنجا او دارین خلې ته وبا چول پوز ته وبا چول په کار دي دا درې طریقې راغلي دي او نور په دغه درې طریقو کې جواز موجود دی نور فضیلت لامبلو والا دی بیا فضیلت او دس والا دی او بیا دریم نمبر طریقه ده والله تعالی عالم و رسول عالم جاوید سے وہی صورت اخلاص ہم وایم درود شریف وایم او کلمہ طیبہ شریف وایم د دې فضیلتون را ته بیان ک فضیلتون خو ډیر زیات دی یو یو موضوع ځان ځان له پروگرام دی خو بهر حال صورت اخلاص فضیلت دا دی حضور نبی کریم صلی الله علیه و علی آله وسلم فرمان علی شان دی چې څوک درې ځله قل هو وای نو د انسان ته د یو قران کریم د ختمېدو ثواب ملاویږي یعنی درې ځله چې قل هو ویلا د دومره ثواب ملاو شو لکه بل انسان غون قران کریم تلاوت ختم کړی وي درود شریف فضیلت دا چې الله پاک یو ځل درود شریف وایلو باندې لس رحمتونه لس گناهونه معاف کوي او دارنګ لس درجات انسان بلندیږي لس نیکیانه ورته ملاویږي او کلمه طیبه چې تاسو دومره کثرت باندې وای نو کلمه طیبه روایت کې راځي چې د منځ نه بعد په تیزه باندې خپ سره د خلاص یو ځل کلمه طیبه وای څلور زره ګناهونه ورسره معاف کیږي وای د ګل صاحب پاده شو د ستاسو سوال نو دا خبره خو بالکل ناجایز ده حرام ده چې یو ناروا کار سره ان شاء الله وای ناروا کار سره ماشاء الله وای ناروا کار سره هغه الحمدلله وای او دا د الله پاک کرم دی او دا الله تاسو دعاګانې دي د حرام کار سره کغه فلم جوړول دي چې ماشاء الله ما فلم جوړ کو دا ټول چې د حرام دي او کچره ډیر زیات په عقیدت باندې ویل شي او دا وای چې د دې سره ویل جایز دي نو بیا خبره کوفه تر رسیږي خو لیکن دا کبیره ګناه ده چې څوک دا وایي یا مثال طور پر یو پوسټ دی یو هغه ناروا سیز دی یا ویډیو دی فلم وغیرہ دی یا د هغې سره لاندې کمنټس کې ولیکي چې ماشاء الله وغیرہ نو وغیرہ دا ټول سیزونه چې دا بالکل حرام دي او چې څوک دې ته بیا جایز وایي هغه بیا د کفر په دایره کې داخليږي چې دا یو تفصیلی خبره ده پروګرام کې به کو ولید مور وایي جسم کې دردونه او دا ډېر زیات دي او وظیفې او دا هم کوم اجازه راکه اجازه هم د درته ورسره ورسره روزانه درې سوه ځلې یا غنی یو یا غنی وای او په اخر اخر کې ریحان مور وای چې زوی م کاروبار شروع کړی هغه د پاره وظیفه خورکه د خپل بچی ته وای چې تم وظیفه کوا او تاسو ول وظیفه کوی روزانه سورته اخلاص درې سوه کرته درې سوه ځلې سورته اخلاص قل والله احد شریف ان شاء الله ولې سبا پروګرام کې به حاضری کوو ماتم دعا کوي د پاره د صحت او د پاره د کامل ایمان تاسو ته هم دعاګانې کوو هغه پوری اجازه غواړو الله کریم د موږ تاسو دواړو جهان خوشاله نصیب وکړي.